فولنه وجه چې الته غبنديږي په دغه کې دنه نو وایرس ولې چې نو کوس پرس کا کابه په دغه کې هغه دا دغه د دې لپاره باندې هو مسلمانانو پښتانه چې کم دي دوه بلک بیدار اوس دا کم دې ته وایي دا پبلک هیلت په ژبه کې پینډیمک پینډیمک دې ته وایي چې کله ټرانس کنټینینټل ټرانسمیشن کیږي د یو وایرس یا د یو بیکټیریا نو دا پینډیمک دی دا په چین کې وشو او په چین کې کله وشو وخت ټایمنګ ته ګورئ د ټرمپ د هندوستان د ویزټ نه مخکې ګورئ دا دغه وشو بیا چې کوم دی یورپ ته خور شو اټلی ته خور شو اوس ټوله دنیا کې خو زه تاسو ته دا ویم چې د یرې څه خبره نشته مونږ دومره صلاحیت لرو انشاءالله تعالی چې دلته خو اسم مطلب مارٹیلیٹی ریشو کا ڈاکٹر صاحب ناست ہے سپی الدین صاحب دے دا ٹی بی اسپیشلسٹ پوکل پرسن ہم دے دا ٹی بی نا زمونگا چی کم شرع اموات یا زیادتی بہ نسبت دے کہ 2% مارٹیلیٹی دے پسلو کی کا دا بیماری یا کرونا وائرس انفیکشن سلو کسانو تاو لگی نو دو کسان پکی مری نو دو کسان آگا کسان مری چی آگو تا سی او پی ڈی دا کرانک ابسٹرکٹیو پلمونری ڈی دمی مرس چیو تا مونگا وائیو یا چرتا اگر ڈائبیٹک او داغا چې کم دے قوت مدافعت کمی نو مونگا دغه 2% په دغه خلکو کې دا کمپلیکیشن کې دیش کم حفاظتی اقدامات چې کم دی لکه مطلب لاس انزل دا تاسو ٹی وی باندې ګورئ دا ډیر ضروری ده په دغه کې چې کم دغه دی بل ګوره داسې ده چې دا بایولوژیکل وارفیئر نه علاوه ویکسین مینوفیکچرنګ کم نیسي کم دی هغه مارکیټنګ کوي د خپل ویکسینو خرڅولو دپاره اکثره غو څه وایرس خواره کی بیا وله ویکسین د وکاږي به خلکو باندې خرڅوي دغه مختلف تیوریز دي خو بهر ډیټیل کې نظم وخت کم دی.